دا امغه د قران کریم بیان دی دا لفظ بار بار زستا سو په مخ کې زکا تکراروما چې بحیثیت مسلمان دا ستاسو فرض دی چې هغه کتاب چې په کوم تاسو ایمان راوړی دی او هغه کتاب چې تاسو به د مرګ نه وروسته پې ځان خلاصوئ نو پکار دادی چې داغه کتاب پورا حقیقت تاسو ته معلوم وي داغه کتاب پورا تاریخ تاسو ته معلوم وي سبعیده خبره ده چې په قیامت کې به ډېرې پوښتنې کېږي او دا پوښتنه هم پکې وشي چې کوم کتاب چې ما در لېږلی او تاسو ته دنیا ته آدی پېژندلی و د هغې د نامې په معنا پوهېدې اس عزیزانو تاسو عام خلقو نه تپوس کوي چې قرآن کریم زمون کتاب دی اس دې قرآن ته قرآن ولې وایي عام خلقو نه تپوس دا چالم نورزی چی دی کتاب تا قرآن ولی وی دا لفظ دے قرآن دا د سن وطے دے او دے تا قرآن ولی وی بیا عزیزانو دا عام خلقو تا پتا نشتا چې مونږ ټول ځان ته ایماندار وایو ایماندار بے ایمان څوک هم ځان ته نه وایي ټول خلق ځان ته ایماندار وایي او سوال دا دی چې دا ایماندار وای څه شي ته او بے ایمانه څه ته وای بے ایمانه خو دې ته وای چې ایمان پکې نه وي او ایماندار دې ته وای چې ایمان پکې وي نو اوس په دې ټکي ځان پوه کوي چې ایماندار څه ته وای او بے ایمانه څه ته وای د ایمان څه معنا ده او د بې ایمانه څه معنا ده ما په خبرو پوهېږئ ایمان وای په عربي کې معنا د ایمان دا ده تصدیق ما جاء به النبی ایمان څه ته وایي تصدیق ما جاء به النبی پیغمبر چې کم شی د خدای نه راوړی دی په هغې باندې یقین کول دې ته ایمان وایي نو پیغمبر د الله نه څه شی راوړی دی قرآن کریم یې دروړی نو پا قرآن کریم باندی تصدیق کول دیتا ایمان ہوئی
دا منل چې دا رشتیا دی دا الحمدن تر وناس پوره چې دا سمرا کلام پدی دو ټکو په منس کې ذکر دے دا ټول رشتیا دی او پدی زما ایمان دے او زما پی یقین دے دیتا ایمان اس یقین عزیزانو ست ہوئی یقین دیتا ہوئی چھ کم شیستا یقین شو ناغب خپل عملو گرزے آغا بخپل معمولو گرزے مثلا تاسو کے ڈیر حضرات دا سیدھی چاہ ڈیر لری لری نبر آگئی نو داستاسو یقینو چی دی جماعت کے مثلا بجلیگر ملا منزور کئی نورا روان شوی یا د دیر نا یا د نوخار نا یا چار سده نا یا کوات نا یا دا دی یقینو چی یقین دی او چی دا دلتا منزور کئی نو اغا یقین لدی عملی جامع ورواغستا او پلارای که سور شوی و را روان شوی و دلتا را استا یقین پورش نو دا قرآن کریم متعلق دا تصدیق کول چه دا دا خدای کلام دے نو دا یقین با دی رشتیا کی گی علا چه دیل عملی جامع ورواغن دے مثلا قرآن کے اللہ پاکویلی دی چه اقیم الصلاة تا تاسو منس کوائے استا یقین دے چی دا خبر خدای کرے دا او ٹکی کرے دا نو کمونز دے شوروشو خو یقین دے رشتیا دے او کنی نو دا استا یقین درو واتو زکاة وسومو شهر رمضان واتم الحج والعمرة للہ یقین دی قولو للناس حسنا خلق سره چې خبرې کینو خیخ وگی او مزیدار خبرې کوا والکازمین الغیز والعافین عن الناس غصہ در ترالا غصہ جذب کا او یو سړی غلطی کرے دا نو معافی کا اس کستا دا یقین رشتی آئی خدا ستا ایمان چه دا قرآن رشتی آویلی او کنا قرآن ویلی یو چی او تکے بیا بل چا نستا ایمان بیا پدے قرآن ندے چستا ایمان پا دے قرآن ندے نو لا محالت با ایمانش ایماندار چاہتا ہوئی چی دچا ایمان پا قرآن می او دچا عمل پا قرآن می او با ایمان چاہتا ہوئی چی دچا ایمان پا قرآن نی او دچا عمل پا قرآن می دا با ایمان اس پا پاکستان کے گرزی چھے ایماندار سمرہ دی او بے ایمانہ سمرہ دی او بیا پا پاکستان کے گرز ہے دا او گورے چھے منافقان سمرہ دی منافق بیا یو بلے بلاتا ہوئی یو ایماندار دے یو بے ایمانہ دے یو منافق دے منافق بیا بلے بلاتا اللہ دے امان رکھ منافق دیتا ہوئی
چه پزڑه یوی او پخلای بلی پزڑه یوی او پخلای بلی بیا دیتا منافق ہوئی دا دی ترجمه او بزرگ کرده وی زبان پہ دین کا ہے غل زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہی ہیں آج کل بت آستینوں میں وہی پجبد اسلام نم اغستل او پسرونو کے دا کفر بازار لگے دلی پجب اسلام اسلام کئی او پسرونو کے دا کفر بازار لگے دلی دا خلق سوگ دی چھپائے جا رہی ہیں آج کل بت آستینوں میں وی دا هغه د رسول الله د زمانی منافقان دی چې ولاړ به پیغمبر پسې په منځو او ترخونو کې به بوتان نیولي دا هغه منافقان بلی او بزرگ ویلی دی وی پخله لیلا په زړه کې ټک د پاسه برګ پخلا لیلا پزڑ کے ٹک د پاس ابرگ پخلا خندا پزڑ بیمان مسلمان والے بلی او بزرگ وئی وئی سر د سنڈا او سرمن د میخے د ورز شیخ او د شپے خورے پردی معلوم دورز شیخ بزرگ نیکی خسڑے دشپی غلی تاسو اخبار کی ہو گو رہے چرتا غل چمڑکی گی لویا گی رہی چرتا ڈاکو چمڑکی گی لویا گی رہی کدا والی یو کلی کی میں شپا ہوا دش پہ یو بجوا بار رو تو طالبان را سرو رکھو دس ماتو چگورم اس یو سڑے دے ورخ بندئی د پٹی دس کے ویل دا د پلانی پٹے دے او بو والا ڈیرے لاڑے لگی پتی خپل پٹی ور پر دما او دغا سڑے دشپی ما تقریر کولو ما تا مخامخ ناستو جڑ لی ام با تقریر کی او دشپی ما اولی دو چه پردی پٹی تا او بو بندو لی او پخپل پٹی ور سمو جی نال تا می ور تا دا ٹکے او کو یو بجوا چه سر دا سنڈا سر من دا میخی دا ورز شیخ او دشپی خوری پردی مالی او ظالمان تا خو جڑلم زمی گا ماس خوتن زمان پا تقریر دی اس پردی پٹی نا او بو بندے او پا خپل پٹی دی ور پری نو عزیزانو عرض میں داو چی ایماندار او بیمان او منافق دیتا وی ایماندار دامانا چی شپار سنے داغی یقین وی دا اللہ پا کلام بان او بیمان دا مانا چه پخلوی او عمل دا قرآن خلافی دا بیمان دے او منافق دے تاوی چه پخلوی یوی او پڑے بلی لکا قرآن بیان کرے دے ومن الناس من یقولو آمنا باللہ
دیر د خلقنا الله وی دسی دی چاغي وی آمنا بالله وباليوم الاخر ما ایمان په خدای مر اوره دی ما ایمان په قیامت مر اوره دی لیکن الله وی وما هم بمؤمنین دا مؤمنان ندی ګره دوی دا ظاهری دعوه د اسلام ولی کوي یخادعون الله والذین آمنوا دوی دوکا ورکی اللہ تا والذین آمنوا اگا خلقو تا چچا ایمان روڑے دے وما یخدعون خدای تا دوی جر تا دوکا ورکولیش دوی پخپل زام کے دعوی چی منگ خدای دوکا کرو او مسلمانان مم دوکا کرو یو با کافر پا جب عباسی وایو چی منگ مسلمانان یو نو خدای لبم دوکا ورکو مسلمانان لا نو اللہ ورطا وما یخدعون دوی خدای چرتا دوکا کولش الا انفسهم مگر خپل نفسونا وما یشعرون دا بیوقوف تی دوی لشعور نشتا پویگی نا دوی دا نپویگی چی اللہ زما پسینه علم دے زما دے سینه نا خبر دے ز خدای لدوکا چرتا ورکولش نو زما عزیزانو نن من منافقانی زمون هر آداد منافقان هر زمون دین صرف پا جبا دے دا مرائی نخکت نشت دغا حدیث دے دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا آخر زمانے اسلام چی دے اب دا ارچا پا دی جبایی او دا مرائی نبی اخکتا نہیں دار چا نن دا اسلام نم ستا پا ملکی نواز شریف مغستو دا اسلام نم ستا پا ملکی غلام ساک مالی شریعت بلیم پاس کو مون چه اوس خبره میدان ته راوستل شروع کړه چې د شریعت بل وضاحت وکړي چې شریعت بل څه ته وایي نو د خپل 46 مولیان پیدا کړي دي درباریان هغه 46 وایي چې دا مولیان دا شریعت بل خلاف کی اس التا عوام کا لنعام دی اللہ دا دی عوام متعلق ویلی دی چی اولائی کا لنعام دی دا عوام پا شان دا چارپائی بل ہم عدل بلکہ چارپائی انم زیادتی گمراہ دی اڈو پا سمالار نپوی سار رات او سڑی وی پلانے کار میں او پلانی پسی تلے او ماو مال دا دوکا خطا صدری سلوی اخکال دوکا شوئی ویل بحث دی بیا بنکی گو مالوس پیچکی دوار خطیره و با پا بیرتا نجاروزی نجاروزی تیر ساعت پا بیرتا بیا تیر ساعت پا مثال مڑے دل حد دے مڑی چاہ دی جوندی کڑی پا جڑا اس پا مڑی تے جڑا کننو نو تے پا جڑا را جوندے کولیش خدری سلوی اخکالا پا دے بدبخت قوم تاسو دوکش دا ممبران دیو دا وزیران دیو دا حکومت دیو دا اقتدار دیو تاسو پا وقت چراشی جامو نبار شی جامو نبار شی اس جاڑی لگے سوک دزوی درخواست پلاس گرزوی جیزوی مننو کریگی سوکوی سپائی کیگی نا سوکوی لیس او کلرکی گی نا سو کوئی سکر کس مونگ سو کو بھائی مونگ سر خوتی نیشتا تاسو 43 سال رون سڑیم دے یو سوڑی نا دوزالا نچی چلے کی گی رون تاسو 3 سلوی اخکال دے دی سوڑو نا خامارانو خوڑی او بدبختو ترو سلا دے سڑی زامن کی گئی نا
بنی آدم نشوئی نو زما عزیزانو عرض داو چی مونگ منافقانی ارچا سرا منافقت کو دروغ وای دروغ وای شریعت بل دروغ وای وضاحتو کا شریعت ستا وی شریعت دغل نلاس پری کولو تا وی شریعت زناکار سنگسارولو تا وی شریعت شرابی پا درو وحلو تا وی شریعت دیتا وی تا دا شریعت بل وضاحتو کا دروغ ولی وی ترکم اپوری بتا دا ملک پا تیارا کے ساتے کہ ملک پا تیارا کے ساتے نو خدا خو پا تیارا کے نشے ساتے لے تاسو وګورئ چې دې خدای په پا پاکستان کې هر یو حکومت سره څه څه وکړل املید که دا عوام یا دا قوم در سره څه نشي کولی یا ما غوندې روټي خلاص ته په پیسو خرید کې نو خدای خو نشي خرید کولی نو ار دې خدای ته وګوره چې اریا حکومت راغلی دی او دروغ یې ویلی دی نو خدای ورسره څه وکړه د سړیتوب په جامه کې یو حکومت په شرافت د کرسۍ نه نه دی کوز شوی دې خدای ورسره څه وکړه نو زما عزیزانو دغه خدای د عرش نگهبان د عرش دا خدای د کعبې نگهبان دی دا خدای د مدینې نگهبان دی دا خدای د جومات نگهبان دی دا خدای د قرآن نگهبان دی دا خدای د اسلام نگهبان بابری مسجد د جومات مسله وه هغه حکومت سره څه وشو بیا وګوره راجیو ګاندي سره څه وشو انجام یې ګوره کوم خلق چې قوم سره او ملک سره او مذهب سره دوکه وکړي د هغې انجام ګورئ لګی نواز شریف به هم خپل انجام وګوري شریعت بل تا نوم واغستو د شپې او سهار د عابده حسین اډوایزره واغسته ښځه او ښځه نه ده بیا سمه چوبره ده بیا شریعت بل نوم تا په پا پاکستان کې پاس کړ پرون په نشترحال کې څه شوي دي د چین دمان راغلی دي د چین دمان بیا هغې دپاره سرکاری آرډر شوی دی سرکاری آرډر چې دا د چین ډمان را روان دي دا به سرکاري اعزاز باندې ریسیو کوئ تاسو سرکاري اعزاز ریسیو پیژنئ چرته قمقلي مخې سب کې کېنئ چپشته ریسیو مانا دا چې سرکاری اعزاز باندې به ورته هرکلی وایي او ستړي مشي به ورته وایي نو په مال روډ فورډ روډ باندې چې بیا د اوی اډې نه دا
تیرے دا نو پا مال روڑے اگا پردی ور تا لگولے وے کمی پردی چی وزیر اعظم راضی ور تے لگولی یا صدر راضی ور تے لگولی اگا پردیم ور تا لگولی شریعت بل پاس شوے دے چی پا کم ملک با دمان پا سرکاری احزاز باندی رسیو کی ما یو حضرت تووی مالی دا دیرہ بدا خبر دا چی سرکاری احزاز باندی با تاسو دمان رسیو کوئی وی جی دمان ندی فنکاران دی دا دمان ندی فنکاران دی ما وی خواگا خبر دا چی غریب سڑے ڈول کے ہوگا گئی نو اغت اڈم ہوئی غریب سڑے سرنے ہوگا گئی نو اغت اڈم ہوئی او کپ فوج کی یا پولیس کی یا بارڈر کی جو سرکار خلق سرنے ہو دم سے گئی نو اگی تا بینڈ ماسٹران ہوئی آ بینڈ ماسٹر شی پوشوے اگا بینڈ والا شی غریب سڑے چمباکو باندے کپڑا جوڑائی اگا جوڑائی او معتبر چ کارخانے او باسی دا کپڑے جوڑو لو اگا انجینئرانی نہ وہ یارب چی حکمت اس کے نا کساں کساں شدن یارب چی حکمت اس کے نا کساں کساں شدن بہ حکومت پاکستان ہم بابواں شدن معتبر سڑے کڈم توب کی یا فنکاری او غریب سڑے کاسش پیلے ہوگا گی یا گڈمی تاسو خیال را گئی اس دا سنیما ایکٹرانو تاسو ڈم نہ ہوئی اے تا فنکار ہو اگر کا گڈی گی گڈی گی اگے تا فنکار ہوئی منگ کا لگ ہوندے گڈ شو منگ ڈمانی نو معاملہ ٹولا دا پیسو دا دولت او دا سرے استرگے دا عزیزانو نہ ایمان شتا نہ دین شتا نہ مذہب شتا ٹال منافقت تے دروغ دی فراڈ دے او دوکا دا تیرو رزو کے دے افسر پیے دے اگا غریب دیر نیک سڑے یو تپو سے ماں نہ کچھ جی دا نوکری پرے دم مال والے ویل سیب ناس دی پا دفتر کے چھے دے چاس اخوا دے خوا سڑی ٹیلی فون راشی ہوئی ورتوائے چی نشتا نزا آغتا دروغ ہویا مچے نشتا نسوکم نوکری پرے دم مال اگا ایماندار زیر آتا ہو خواہ چھے تپکے نوکر شیو بزرگی دے بحال پاتی ایماندار محکمہ ہو خواہ کم زیتا بزی کم محکمہ تا بزی چا ایماندار پی ڈبلو ڈی تا زی چس برکشی کم اٹھائی تا زی بیگانا بلش پا کم اٹھائی والا اور اٹھائی کڑے وا دی جبانو تا کم اٹھائی والا دسلو کسو روٹائے وا لگ دے کمیٹے والاو نا تپوسو کئی چیزا خو یو بلپ غوارم چیزا ما علاقہ کی بلپ فیوز شوے دے دا بلپ راتاو لگے وی جی کمیٹے کی بلپ نیشتا نو دا شپیتا تیا زر روپیم چی ڈمانو تا پر روٹائے لگو لے دیلا مور خرسا کڑی واسا ڈمانو لروٹائے دا پارشتا او زما علاقہ کے طور اتیارہ دا خلق دکی وہی او پویانوں کے غرزی کی اگے دا پاری او بلپ پا کمیٹائی کی نشت گٹری بند وی پا سرک باندی او بس سیلابون اگر دی کٹکولیان نشتا پا کمیٹائی کے چے گٹری کولاو کی او ڈمانو دا پارا تیازر روپے یو لکوے چے غیلے پی روٹائے ہو نو دا غم ملک دے سرمایہ دار دغا دی او غریبان دغا نو ایمان نہ مونگ کے پاتے دے زکج سرمایہ دار
مونگ دلا صدق از اعترسی دلی دی نو ایمان مونگ کی منشت چه تا تا خپت ای چه دا سڑه شرابی دی دا بیمان دی دا پلیت دی دا مردار دی دا منافق دی او تا غلا ووٹ ور کرده یو اغا وزیر شوی اغا بیمان او منافق او غدار تمی یو بیان استاسو پا مخ کی را روان ده چه قرآن کریم د دې ترتیب چې دی هغه دوه قسمه دی یو دا موجوده ترتیب دی چې کوم ستاسو په مخ کې دی او یو هغه ترتیب دی چې کوم په لوح محفوظ باندې لیکلی دی خلاصه دادا چه موجوده وقت که چه ستاسو پا مخ که کم ترتیب سر قرآن ده نو پلوح محفوظ که امدغه ترتیب بانده لیکله شوه ده او د لوح محفوظ نه بیا بیت العزت ته نازلو نو عمدغه ترتیب باندې نازل دنیا ته نازل دل بیا دا ترتیب نو اغه ترتیب بیا جدا ده داغه وجه داوا چې قران کریم د ضرورت مطابق به را نازل دو نو ده دی وجنا اغا ترتیب سر نشوه که ده ده کم آیات و ده کم صورت بچه ضرورتو نو اغا برا نازل دو لکه ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یوزل بچه وفات شو نو کافرو پراپیگنڈاو کا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابترش ابتر ویلشی میرات تا نو حضور علیہ السلام دیر خپشو چه خدا آیا یو زما بچه وفات شو او یو دا ظالمان زما خلاف پراپیگنڈا کی چه دا ابتر دے نو دا صورت اللہ نازل کو چه انا اعطوینا کل کوثر اے حبیبا ما تالا دا حوز کوثر مشری در کڑے دا حوز کوثر با دا قیامت پا ورز عزیزانو اللہ دے امان را کی دا ستن دا بھئی چه خلق با حلاکی گی دا تن دینا نور با دزمکی نا یو نیزه اوچتی او پا دغا وقت که با دا سڑی پا سر که دا مازغه خوٹکی گی دا خپوز مک دا وقتی چی دی دا چه پا زمک اگ دینو زمکی پوری با پاتی کی دمرا شدت سرا گرمی بئی
نو حوض کوثر به په دغه وخت کې یو تلاو وي د اوبو، نو په دغه وخت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو احبابو ته او خپلو دوستانو ته او خپلو ملګرو ته هغه یخې اوبه د حوض کوثر تقسیموي. نو انا اعطینا کل کوثر، اے پیغمبر ما تا تا دا کوثر مشری در کرده دا، فصلی لربی کا ونحر، خپل خدای تا منس کوا و قربانی کوا. ان نشان اکا هو الابتر، پا تاقیق سرستا دشمنان میرات تی تا میرات نئی. نو عزیزان النزول دا قرآن با پا دی طریقه که دا چه ضرورت با سق اسم پیخ شو دا اغی مناسب آیاتونا با اللہ پاک را نازل کر. دا نزول ٹول پا درویشت کالا کے شوئے دے. اس دے مقام کی علماء یو نکتلی کی چھے دا قرآن نسیوا نور دری کتابونا یا نور صحیفے دا خوب مکمل راغے و پیغمبر تا بور کرش، جبریل علیہ السلام براوڑو پیغمبر تا بور کو چھے دا استاد پیغمبر قانون دے. پا دے قرآن باندے اللہ دروشت کال اولے اولا گول دیکھے چا رازو. علماء لکی چھے دیکھے راز داو چھے نورو کتابونو متعلق دا اللہ ارادہ و رائے داوا چھے دا دا پیغمبر ترجون دا پورے وقتی و عارضی قانون دے. پیغمبر لارو قانون بم لارش پا دے باندے اللہ درویش کالا دے دا پارا اولا گول چھے دا یو یو آیات دا مسلمانانو پر رگ و ریشہ کے ورننوزی زکا چھے دا قانون با اللہ پاک تر قیامت پوری چلے. تر قیامت با بل قانون نرازی، نبا بل کتاب رازی او نبا بل پیغمبر رازی. نو دا دے وجنا اللہ پاک پا دے درویش کالا دے دا پارا لگولیو لکو دا دے دا سی مثال دے تا یو معشوم راوستم استاز تا چی جی دتا قرآن شریف سبق شروع کر نا استاز کا ورطا الحمدو نا شروع کی او پا یو رس کی من الجنت و الناس تا ورسی نو دا معشوم بدا قرآن زدہ کی زدہ بک نا کتپ بچی باندی قرآن زدہ کول غواڑے نو الول با پی علیب بیتی سیز دکے بیا با پی باندی علیف زر آ علیف زر اے علیف پی او آ اے او داز دکے نو چی علیب بیتی سی پیز دکی آ اے او پیز دکی اغین بعد با بیا الحمد سی پارا پا دیبم کال لگی الحمد سی پارا الف الامزر الحیم امزر حمدال پہ دو الحمدو داب پیزدہ کے نو چر تدرے کالا کے با الگ چے دے قرآن ختم کی. نو کم قرآن باندی دا الگ چے درے کالا ہو لگی نو درے کالا پس اغا قرآن بے الگ نہیری گی نا او کتٹول قرآن پہ یورس کی ورطا تیر کی نو اغا تب یورٹک ہم نہیں آدی. نو قرآن باندی درویش کالا لگے دو کے دا اللہ پاک راز داو چھ دا یو یو آیات او یو یو سورت رازی چھ دا دا مسلمانانو پرا گورے شک ننوزی چھ بیاتی اوزی نا اغا کلام دا مسلمانان پرا گورے شک دا سے ننوتے ہو چھ تر قیامت پورتاسو گورے
د قران د زور او د زیر او د پیغ د معنا او د تفسیر داسې خدمت شوه دی چې تر قیامت پورې څوک پکې د یو زور زیر رد و بدل نشي کول محفوظ دی. پا کم رنگ چې د اسمان نراغلی دی پا مغا رنگ باندی محفوظ پرو. نو عزیزانو عرض می داو چه موجوده ترتیب زمونگ استاسو پا مخ که چه دی دا د قرآن کریم اغا ترتیب دی چه کم ترتیب سرا دی پا لوح محفوظ باندی نکلی شو. اس قرآن د مسلمان د ژوند قانون دی. غرض یې څه دی؟ دا کتاب الله را لېږلی څه د پاره دی؟ غرض یې دا دی چې دا کتاب ستاسو د ژوند قانون دی. دا وګورئ، دا پڑاو کئی دیکی چه چه نکلی دی او چه حکم در تشوه ده دغسی بکوئی او کداسم نکول نبیاد جهنم لارم پک خودل ده. چه داده چه ویلی چه داسی کوئی خوده را خدا دا د جنت لار ده، هغه هم خودلی ده. او که دغسې م نه کول نو بیا د جهنم لار هم خودلی ده چې بیا به په دې لار ځئ. نن وګورئ عزیزانو په ملک قرآن چې څه ویلی دي نن ستا ټول ملک په هغه لار روان نه دی چې څه ده ویلی. ستا ملک نن د جهنم په لار روان. قرآن صفا ویلی دی، صفا خبر چې الزانیت و الزانی فجلدو کل واحد منهما مئت جلده. زناکار سړی او زناکار خزا سل دره ووهی. صفا آرڈر اس تو گورے چھ ملک ٹول دے زنا ڈیپو دے، ملک ٹول زناکار دے. دے حکم دے خدای تستا دے ملک قانون نیز دے نرازی. کی گی بچ قرآن صفا حکم دے، صفا چه السارق و السارقتو فاقطعوا ایدیهما. دا غل سڑی و غل خزینا لاس غس کئی. استا ملک وی چه بدی زمانہ کی دا غل نلاس غسول دا ظلم دے. نتماتا ہوا ہے چه اللہ یو خبر اکڑی وی او اغیر تا سوک ظلم ہوئی نو دا مسلمانانم دی. خواہ تاسو دا پختان مبارک راشی پختان داریان مجد دا پختون وی زشیتا ابل اورس پا نشترحال کے دے چین ڈمے گڑے دے نو غاٹ غاٹ پختانا ورطناست غاٹ غاٹ او چھ بار روزی نو دے دے اس قوم تا وی زمون پختانو رونو نو دا بے غیرت قوم یا پجامو کی نزائیگی چھے
خان را تاوی چه زما پختنو رونو زم پختونیم پختانه سری چکه چه خزی امور تناسته وی ده پردی ملک دمان راغلی دی سری چکه چه اغا سرو زن سرخ پلی خزی بوتری امور تناسته وی زاریانی ما چه ده منگا پختو چه توائیو او دا پختو دے چشے سخ کر دے لکائی دا پختو چھتا ہو زمازی زانو منگ آغا وقت کم پختا نہیں چھ سر دا خزی دا شپی پا یو بجا دا سنیمانا کور تر روانی آغا وقت کم پختا نہیں منگا آوخ کم پختانیو چه زما لور او زما خزا بربند پا سرک روانه یا دا بازار طول دنیا تماشا کئی نو منگا آوخ کم پختانیو مولانا غلام غوث زاروی رحمت اللہ علیہ دے اللہ غریق رحمت کی آغی اورز ویوے ویلکا منگا او دے غٹو کی سفرق دے ماتا خویل سفرق نخکای ویزا منگم دوستر گی دی او دویم دوستر گی دی زمنگم دو غوگون دی او دویم دو غوگون دی زمنگم دو خپی دی او دویم دو خپی دی او زمنگم دو لاسو ندی او دویم دو لاسو ندی ویل زمونگ بی یو خزا دا او دا دویم یو خزا دا نو فرق پا کسا دے خلکو ویل جی اس فرق نشتا ویل بے وقوف قوما فرق پا کشتا کنا خبر دا غوگونو دا لاسونو دا خپو ندا زمونگ هم یو خزا دا او دا دویم یو خزا دا زمونگ خزا زمونگ دا و دا دوی خز شاملات تی تاسو خیال را گئی زمونگ خزا زمونگ دا او دا دوی خز شاملات تی شاملات پیجا نہیں شیخا شاملات پیجا نہیں توپے بسر کر تا سپوی شوئی زمونگ خزی زمونگ دی او دا دوی خزی ویل شاملات نو تما تو ہے چی دا چا خزی شاملات دی اغویم زان تا پختانوی نو زاریانی ما چی پختون زخو زان تا پختون نوی پختونا ایو سڑی ماتوی مولانا سب تا کشمیر جنگ تا تلے مالنا ویل تسنگ مولائی چھے دا کشمیر جنگ تا نہیں تلے مال خو نیم تلے ویل نو تسنگ مولائی مال تا تلے ویل نسن زم نیم تلے نو مال خدا دی بے خباس دا دوس قوم امام چرتا غیرتی کے دیشی ویچے نا مال خوچ سنگا یہ دا غسی یو کا نا یو خضا و غوائے لنگا شو ویلے لوری ویل موری ویل دا دیخو تور بچے ہو شو بچے تور ہو شو اگر ویل بچیا چے سنگے اچڑی اسی بچڑی سنگے مور دا داسی لور روڑنو سنگا قوم دے داسی منگا امامان اس باو گو رہی تاسو یو فتوہ راغلی دا دا مرکزی حکومت
مولیانو نه تپوس کوي. چې د شریعت بل په باره کې داسې فتوا راکوي چې موجوده حکومت هم تنه متاثر کیږي او موجوده قانون هم تنه متاثر کیږي. یعنی موجوده قانون دی هم برحال وی او موجوده حکومت دی هم برحال وی او شریعت بل دی هم په ملک نافذ شي داسې فتوا راکوي. ما ته یو خود چې دا وګوره دا فتوا به څوک ورکوي؟ شریعت بل چې پاس شي ملکی ڈانچہ به بالکل د حکومت ختم شي. موجوده قانون د ملک چې دی هغه د انګریز جوړ کړی قانون د لارډ میکالے اب بالکل ختم شي. شریعت بل پاس کېده خو دې ته وایي. اوس ځینې خلک پکې وایي چې تاسو مولیانې ولې مخالفت کوئ پرېږده څه خو به وشي که نه. داسې هم پکې ډېر وایي. اوس یو د خر زوی خو نه دی چې سړی پوی کی چرته، یو د ګډې زوی دی، یو د ګډې زوی وي خو سړی به ونیسي او سټ به تو کی او مردار به کی. نو لکونه دي وایي پرېږده یې څه خو به وشي که نه. صد دفعې خو به اسلامي پکې راشي که نه. اسلام قطعا د دې اجازت نه ورکوي. دا هم قرآن ویلی دي. ما ته ګورئ که یو سړی وایي چې زه منځم منم، روجم منم، زکاتم منم، حجم منم، کلمم منم، قرآنم منم، حدیثم منم، پیغمبرم منم، دا سړی مسلمان دی که کافر دی؟ ټولو وایي ښه. خو یو شی نه منم چې هغه لور له حق ورکول دي. نور ټول سیزونه منم، یو لور له حق ورکول چې دي دا نه منم. اوس مسلمان دی که کافر دی؟ اوس وایي گناهګار نه د خنزیر بچی دی. قرآن ویلی دی، قرآن یوسویکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظو الانثیین. سړی مړ شو درې روپۍ پاتې دي، یو یې زوی دی او یو یې لور دی او بل یې هیڅوک وارث نشته. دوه روپۍ به زوی والي او یوه روپۍ به لور والي. ته پوه شو قرآن ویلي که تا وویلې چې دا یو روپۍ لور له ورکول زه نه منم او نور د اسلام ټولې دفعې منم، نو په یو دې دفعه باندې نه منلو باندې داسې کافرې لکه ابو جهل او عبدالله ابن ابی ابن سلول چې کافر و. ټیک شو؟ ته پوه شو په قرآن ویلي دي حجم منم، زکاتم منم، روجم منم، پلانم منم، پلانم منم، یو حق نه منم. لور له حق ورکول یا ښځې له حق ورکول یو نه منم. نو قرآن ویلی دی
چه افتومنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض پا قرآن کے پا صد دفو باندی ایمان روڑے او پا صد نہ روڑے نو چه پا صد ایمان وی او پا صد نہیں نو باقی بم درو غرزولے شیو دا کافر او پا جزاب کے بٹمار نو داٹ کے دا خلق اس پارا سنے غلط تے چه پرید سخو بوشی کنا نا نا زب پا ملک اغا شریعت بلو نمنم چه پا ملک دا خان او دا نواب او دا ارباب نا چه غلائی کری وی او تلاس نشم غسولے زب اغا شریعت بل باندے تندر غرزوم دا غی منلو تا تیار نے چک شو چه دا سرمایہ دار غل نلاس نشم غسولے نو زب دا غریب غل نلاس غس نک چه سرمایہ دار زناکار ز سنگسارو لے نشم ز بغریب زناکار سنگسار نک چه سرمایہ دار زناکار ز پا درو نشم والے ز بغریب زناکار پا درو نوام قانون دا غریب او دا امیر دا پار یو شان دے کشتا پا کی فرق کم شے چه قانونی آبا دا غریب او دا امیر دا پار یو شان کہ بادشاہ دا وقت زنا اکڑا ام بم پہ حد جاری کی گی او کہ ملنگ دا وقت زنا اکڑا ام بم پہ حد جاری کی دا حضرت عمر زوئے حضرت عمر امیر المومنینو او پخپل زوئے حد جاری کرو کہ دا بادشاہ زوئے زنا اکڑا ام بم پہ حد جاری کی گی او کہ دا گدا زوئے زنا اکڑا ام بم پہ حد جاری شریعت بل دیتا ہوں شریعت بل دیتا نو چه خوب اوشی کن چه خوب اوشی کن تا دا شریعت بل غم ہو رہے پا ملکی دے پرون بجٹ پاس ہو بجٹ اعلان ہو شو سرتاج خان نمی دے وزیر چیوے گورے دا سے ٹھول گڑی گی ترگیم داسی داسی کی گیا ہو دغا دغا کئی سرتاج خان استاز بجٹ پیش کو پا بجٹ کے ہوئے چھ سلورانے دوانیم مسور ارزان کڑا دوانیم چنو دال ارزان کڑا او غریم چھ دے روپے کلو دے کس شے ارزان کرو پلانے مکڑو پلانے مکڑو او تنخواگان موم زیاد اکڑے پرون با موری دل نوڑا با خوشحال شوئے چی یارا غیڑی ارزان شو او پریدے سار ماتوی چی غیڑی خو جوڑ ارزان شو مالا دا سے ارزان شو چی پیلام با پیلام با غیڑی ارزان شو تا در زانه خوبونه گوره دا اسمانی قهر انتظار کوا غوڑی ارزان شو اوڑا ارزان شو یو پیسا ندی ارزان یو پیسا ورش دوایان او گورا پرون دوایان 30% گرانه شو 30% کہ غلطی رازی چی منزو کے او سالی سٹونہ در تا پا دکان کے اوخے دیرش پرسنٹ دوائیان گرانش نو انشاءاللہ چی پا بچی دی دستونہ اولگی کنا دستونہ اوم چی ہوا 100 روپائے در سرا نہیں نو دا بچی دست بدیم نبندی دیش پرسنٹ دوائیان گرانش چرت دے اگا ہیلتھ منسٹر ہیلتھ منسٹری چرت پا بم لگے دلے داو تباشوا 30% دوائیان گرانش
سلور انی اوڑا در تارزان کڑا دیرش پرسنٹ ہے در باندی دوائی گران اکڑا چی خزا و لور و بچے کور تا بوزے ڈاکٹر تا نو کور بدی دا پلارم پیورانی ستا غنی کئی نشی پورا کوڑ خدای بم پا دی رنگ کی غر کئی لگیا دے اس نو عزیزانو دا معاملہ بلا دا معاملہ دا دا چی تاسو باندی دا بنی اسرائیل و عذاب نازل دے بنی اسرائیل سلویخ کال پتیح مقام کے خدای را ایسار کری تول اشپا بے مزالو کو تول اشپا سار بچرا پاسی دن امل تبو چی کم زین براوان شوی دری سلویخ کال مونگ مزالو کو پا پاکستان کے امل تیو چی کم زین روان شوی قرآن دی شوی ای موجودہ حکومت خود تاسو ٹول پا خواخ جوڑ کرے کنا ستاسو خواخ او دسم خواخو دا ممبران چی تی گیر چا پیر بکے دی گیر چا پیر دلتا یوالک دا دے بالا مانے گیا بلا اور دراغ ویر جی کار منشتا چرتا نوکری بنی مات سو وی نوکری مال تب امیم لی دی جی بڑا اٹسن کی بسور وی او پولنگ سٹیشن لبا دی خلق رسول رسول با دی وی علی آو مالا چی چالا دی پولنگ سٹیشن لخلق رسول اغا سڑے نن وزیر دی ولی نو ارزی ورشک وی جی اغا تا منگ سوک پری دی مال پلار دیا سے مر دے بیا مور ور والا چی نکاح ور سر اتڑی مور دے ور والا نندا قہر پتا نازل دے اچھے تاسو منتخب کریو اغنن پا کرسو ناستی او حکومت پا لاس کے دے نزدے ور تلیشی دا بل قہر دے چا اللہ پتا سو نازل کرے بل قہر دے